السلام علیکم دوستان مسافر او خی جوړی تکړه خوشاله په مزو کې هیلرم چې جوړ جوړ به د لغه نه بخوندونه خلې د اختر نه نن زمونږ په دې ملک کې لکه په ټول ملک کې نور کل خو به دا زمونږ د اختر نه یو ځای کېدو شکر دی نن ټول ملک په ټول پاکستان کې په سعودي عرب کې په هر ملک کې د مسافر او زمونږ اختر یو شمو په ډېر سخت خوشاله یو او الله دې زمونږ رضا شي ځکه چې ناراضه دې مونږ ته دې سخکاری ځکه چې لکه په دې ملک کې داسې اوبار اغند او داسې مرض دی چې لکه هغه باندې مسافر هم ډېر تنگ دي کاروبار کې دغه راغلی دی تنګوالی راغلی دی او لږ خپدي کنه مونږ به دوا کانې کوو چې الله دې ورته کارونه آزاد کړي او الله دې ورته صحتونه ورکړي. اوس مونږ راځو دلته زمونږ کم مشر میلمه چې دی چونکې هغه پخپله مسافري کړل او ډېر پویام دی په مسافر باندې خفه کیږي د مسافرو ښه یار دوست سړی دی مونږ ورته بس هغه نه شروع کړو هغه ته به ووایو چې هغه به د مسافرو په حال کې سوی مسافر ته څه پوښتنه کوي مسافر له څه پیغام ورکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی تاسو څنګه یې؟ خیر خیر ته الله پاک وزل ستاسو دعاګانې دي او ټول مسافرو ته السلام علیکم او اختر مبارک شه ځکه چې دا یو ویډیو مونږ جوړو راغون شو یو دا د مسافرو لپاره یو ویډیو کوم ځکه چې مونږ په خپل مسافرۍ کړې ده نو کله چې مونږ به د کلي یو ویډیو وکتله نو په هغې باندې به مونږ ډېر خوشحاله شو نو دا ویډیو مونږ هم راغون شو یو ټول د فرمان الله دلې په دېره کې او دا ویډیو کوو او دا ټول مسافرو لپاره چې مسافر وګوري دا ویډیو او خوشحاله شي زړونو ته لږ اطمینان میلاو شي ځکه چې په دې ملک یو وبا هم راغلې ده نو د هغې هم خراب کړي دي ځکه چې سعودي عرب کې ډېرو ملګرو ټلیفونونه وکړل چې یاره دغه جمعتونه بند دي او په جمعتونو کې منځونه چا نه دي کړي نو هغوی لپاره مونږ یو ویډیو هم جوړو یو کلیپ به جوړ کړو انشاءالله ستاسو سره به شیر شي په سوشل میډیا باندې او ټولو مسافرو ته ګرانو دوستانو. اوس مونږ د یو بل ملګري نه هم تپوسونه کوو او دا غل ورزو چې هغه د مسافرو لپاره څه پیغام ورکوي مسافرو ته څه پیغام ورکوي. السلام علیکم. جی څنګه یې؟ خیر. جی مسافر ته څه پیغام ورکوي؟ خپل تعارف سره وکړي او پیغام ولا ورکړي. تعارف ما پیژنې خو مسافر ته مې دوا سلام. جی مبارکي. او کوم ځای کې زموږ دوستان یې څو په پیژنې او په نه پیژنې هغه ټولو ته د اختر مبارکي او بار اغند خدای دې بیمارې نه موږ وساتي سره مسافرو. تاسو څنګه چل دی؟ دا مرګري ټول لاغون شوي دي د خیر سره او دا لاخرنی کور دی ځکه چې دا دلته یو بلنې کېږي د څنګه پخوانو خلکو به بلنې کولې نو داسې دا ټول لاغون شوي دي او بلنې کوي د خیر سره په دی دلته کې مونږ خپله اتفاق دی ماشاءالله برابر او خو د یو بل سره مینه محبت ساتو او راغون شوي دي یو ځای ته او بس ټول ته مې دوا سلام او نورو کسانو سره خبرې وکړې. ډیره مننه ډیره مننه دا زموږ سره وو پرمان الله چې د خپل مسافرو لپاره لږې خبرې وکړې ځکه چې دا کسان ستړي شوي هم دي د لرې لرې ځای نه هم راغون شوي دي او داسې زموږ سره نور هم مېلمانه ناست دي ډېر کسان مشران ناست دي او څوک به زموږ سره دا ملګري به د خیر سره یو څو خبرې کوي دا ټول ملګري ناست دي. اوس موږ خپل بل ملګري ورځو چې هغه مسافرو لپاره څه رایه ورکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چلے خی خپل تعارف سره وکي مسافر ته؟ زمانم جی ګل اسلام دی او بس دا ازبن کشمیر اوسې دین کیو. جی او جوور زمو سره څه پیغام ورکوي؟ مسافر او د پاره زمو دا پیغام دی چې نن سبا چې کم دا وبار غلې د دې د لاس زمو مسافر ټول چې نو ډیر زیات پریشان دي. صحیح خبره ده. دا وی د پاره به مونږ دعاګانې کوو چې خدای پاک دې پریشانې نه ختم کړي. صحیح خبره. زمو چې کم فیلینګ دی نو تفاتره چې لکه ډیر زیات دوی پریشان دي او ډیر ډېر دا غم کار دی چې دوی په ډېرو کې ناستې ورته پسې خرچې راځي او بس دوی لپاره مونږ صرف دعاګانې کوو خدای دې چې د دې موبایل دا کمره غلې درې پرې کړي. صحیح ده. مسافرو لپاره اختر مبارکي ورکوي. بس زمونږ د طرفه چې دی نو ټولو مسافرو ته ډېره ډېره مبارکي ده. ډېره مهرباني ډېره مهرباني زموږ سره وو د ګل اسلام او زموږ سره ټول ملګري دي ډېر ډېر کسان راغون شو. جی ستاسو نوم دی؟ لال زمان. لال زمان څنګه چل اختر وشو د خیر سره تاسو څه محسوس کوئ؟ اختر خو ډېر مزه وکړه او اختر وشو د خیر بلینو شروع دي. ها او اخرې ټیم دی او اخرې ها د بلینو ټیم هم ختم دی. ها او د دې نه پاسو اوس مسافر
دا اوس ورځو مونږ بل مرګری سره لګي خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چلې؟ خیر خیر. جی خپل تعارف وکي مسافر اوسه. زمانو محمد ایاز جو روسیدونکو يم. جی مسافر ته مبارکي هم د زړه کومینه کا په پاکستان کې دي کې په سعودي عرب کې دي په بهر ځای کې دي خو مسافر دي زمونږ طرف وو د دل مبارکي د زړه کومینه. صحیح وا. څنګه دی وبا په باره کې څه پیغام ورکوي مسافر ته؟ وبا خو څنګه ټول ملک خلکو ته پته را کړی یا کوړ کې دی پته را چې وته چې کرونا راغلی دی خلک ته ډیر پریشان دي د دې لپاره څه لکه دوايي موایي لا نشتی صرف حفاظتي اقدامات حکومت دغه کړي دي نو الله دې وکړي چې د دې نه مو له امان نصیب شي جوړ ټول به خوشاله یو. صحیح شو. ډیره مهرباني ستاسو د زموږ سره وو ایاز محمد او دا خپل لغو کو زم سره ډیر مرګری دی خو چې مونږه د سیار یو نه تاسو کو دا به ویډیو ډیر وکړ شي او دا مونږه لګل زم سره بل یو مرګری دی هغه هم راغلی دی او دا زم سنیټر صاحب دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو خپل تعارف وکړئ مسافر سره. مسافر تاسو السلام علیکم. جی سو ویل غواړی مسافر د پاره اختر مبارکي وي. اختر مبارکي وته وایي. جی نور تاسو څنګه یې؟ خې تاسو او نوم هم سره گور رحمان. گور رحمان دازم سره دی گور رحمان او دا هم ټول مسافر ته مبارکي وي او دازم سره ډیر مرګری دی او ډیر مشران هم راغلي دي خدای دې چې ټیم زم سره دی څنګه ویل غواړي. جی موږ هو مس مسافر بابا بار وځ اختر کو بندا چې لاک ډاون دغه مسله جوړ کړی دی نو مختل تا مسافر زس پیغام ورکوي. مسافر تم ډیر تکلیف ته ځکه چې سعودي عرب کې وای ټول جمعهتونه بنو چا منځونه نه دی کړی په خپل خپل زینو باندې وای دغه کړی دی نو تاسو پیغام ورکوي. السلام علیکم. جی تاسو سنم دے عثمان سے سنگ چلے تاسو سنگ عوام تصور کول غواړي مسافر ته اختر غډی راټه مزه وکړه ماشاءالله او مسافر ته السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. السلام علیکم مینوان تاسو څنګه ښه خبرې ټول تاسو سره. وعلیکم السلام او ټول تاسو مبارک ورک. وعلیکم السلام. څنګه چلې خی جی؟ خیر هي تیار امن. څنګه مسافر ته څه پیغام ورکول غواړي؟ مسافر ته خو د زړه د کومې نه اختر مبارکي وایو اول. جی او بیا ورته دی الله دې بیماری نه امن نصیب کړي. امين. او بل خو دې خپل وطن دی الله خوشاله لري. جی او بل شعر دې خسته شي مازیګر دې شګولونه وا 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 د پردیس پیر ژوندونه د وطن غرمت ریخه وا وا ډیر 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 خو وای ګل د انتظار به میشي ملاوي په لاسونو کې خاطر ډیر خو ګل د انتظار به میشي ملاوي په لاسونو کې تیر بشي اختر خاطر یار کلی د ناراض وا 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 دا د مسافر د پاره ته مسافر د پاره ډیر دغه شعر دی خاطر یو دا د شي حاضر ډیر بشي او چې هر څومره د شي حاضر ډیر بشي خدای په مسافرۍ کې بچا اختر مراوي خوري داس شعر وي زمينا زړه يم خپکو مسافر به ان شاء الله دا شعر نو وري زکه چې مسافر د پردا ویډیو مونږ جوړو او ان شاء الله چې مسافر دا ویډیو تاسو ته ډیر زړه مې راويږي. والسلام.